پیرنګ و انګریز نه یم چې لندن کې به اوسېږم، پښتون یم اشنا په خپل وطن کې به اوسېږم. و د واورو نه اوبه څښم، د پټو نه به خوراک کړم، د لوړو لوړو غرونو په لمن کې به اوسېږم. و چې ته نه وې راغلې کلمه مې په خوله نرڅي، زه نه مرمه ټول عمر ځنکدن کې به اوسېږم. چاته مې کړی وی خفګان را سره نه منلو، چا مې د مات زړګي ارمان را سره نه منلو. ځمکه ما وګټله ویش له ټول به جړ راوچت شو، چې پیلمجه وه چا توان را سره نه منلو. ځمکه ما وګټله ویش له ټول به جړ راوچت شو، چې پیلمجه وه چا توان را سره نه منلو. دومره مې وژړل چې مخ مې اوښکو کندې کړلو، خو چا د مړو اوښکو باران را سره نه منلو. دومره مې وژړل چې مخ مې اوښکو کاندې کړلو، خو چا د مړو اوښکو باران را سره نه منلو. سپین غره ما خو کوشش کړی و چې امن راشي، خو خپل ولس پښتونستان را سره نه منلو. زخې مو لوړې دي د لوړو غرو سرونه ولو، مونږ افریدي یو مونږ په نښکو کې منځونه ولو. ملګرو اوس مانه خفه نه شئ، اوس ډېر لرې یم چې کله درشم په حجرو کې به ګپونه ولو. مونږ چې مین شو معشوقې بیا چاله نه ورکوو، چې جنج روان شي بیا یې ګاډیو له ټیرونه ولو. و نن به سپین غر د چا د مینې له زندانه خلاص کو، مونږ یې د څټ نه راتاو شوي ځنځیرونه ولو.